ګرانو کتونکو پرایویټ سکول نیټورک چې کوم دی اسوسییشن 400 هغوی برپور په دغه احتجاج کې شرکت وکړو. دوی د ډي پي او 400 نه ډېر زیات خوشحاله دي. ترجمان ولاړ دی سجاد علي تورنګزی، هغه سره به خبرې کوو چې څه وایي ډي پي او والې سره. بسم الله الرحمن الرحیم. د پرایویټ ایجوکیشن نیټورک د ضلع 400 انفارمیشن سیکرټري سره زه د دې ضلع باشندم یم. نو د ډي پي او مسعود احمد منګش باره کې چې کومې خبرې شوې هغه د چا نه پټ نه دي، د هغه خدمات د چا نه پټ نه دي. قلم او کتاب والا خلک یو، خو هغه چې زمونږ بچو له کومه حوصله افزایي ورکړې ده، دا واحد ډي پي او د امن راتلو د کردار نه علاوه د ده یو غټ کردار دا چې دا یو تعلیم دوست انسان و. او زمونږ چې څومره د ضلع کوم قابلان سټوډنټس وو هغې خپل افیس ته راغوښتي وو، هغې حوصله افزایي یې کړې وه، هغې له سرټیفیکیټس ورکړو او هغې له دا یقین دهاني ورکړې وه چې تاسو ته په معاشره کې څه قسمه مسایل راځي نو تاسو ما انفارم کولی شئ. زما د دفتر دروازې تاسو ته کولو دي، تاسو هر وخت راتلی شئ. زه د پرایویټ ایجوکیشن نیټورک د یو ذمہدار په حیثیت باندې او د ضلع 400 د یو شهري په حیثیت باندې کوم چې ارباب اختیار خلک دي مطالبه کوم د هغې نه چې را کوم د ډي پي او د دې ځای نه ټرانسفر شو، خدا را د ده دا ټرانسفر د کینسل شي او د ده د کم چې ټینیور دی هغه د دلته پوره کړي شي. زمونږ دا کم د خلک روتي نن د دې دا اواز دی واورېدلی شي او د دا ټرانسفر دی چې کوم دی واپس بحال کړي شي. دې ته مننه کوم ګرانو کتونکو. د خالد خان په مشرۍ کې چې دا جنرال سیکرټري دی پرایویټ سکول اسوسییشن یعنی پین، ټول مشران چې کوم دی په دغه احتجاج کې شریک دي او هغوی دغه غوښتنه کوي څنګه چې سجاد خان نه وي چې دا یو تعلیم دوست افسر او ماشومانو ته په خپل تقریر کې خالد خان وي چې ټولو ته سرټیفیکیټ یې ورکړي، هغې حوصله افزایي وکړه، هغوی ته یې نغد یې ورکړلې او هغوی ته یې ویل چې بچي سبا تاسو هم دا ډي پي او جوړېدی شئ. تپوس لرو او دغه صوبایي حکومت ته وایو چې پورې دغه ډي پي او واپس راولئ. مننه.